من سیبو چې له پیغامه یې سر پاسېدو لاړو د قاصد نه مې باور پاسېدو لاړو یو سړی ده چې ګټلی جنګ یې بایلو پوږه یې کړو څادر پاسېدو لاړو چې فطرت یې غلامي زغملی نه شوه یو مارغه وکړل وزر پاسېدو لاړو هغه سر نه شو بې ځایه ټیټولی دا دی ماتې کړو خپل سر پاسېدو لاړو چې دلیل د خپل بیان ورسره نه و هغه پرېښود منبر پاسېدو لاړو په پیرا کې د یوې ورځې برباد و د عمرونو په سفر پاسېدو لاړو او چې یو کس ورپسې هم نه و اقباله په هغه پسې لښکر پاسېدو لاړو. دغه انتخاب شعرونه به د محمد سعید صاحب تاسو ته ووایم چې مونږ د غربت د تن په رګ رګ کې خواږه ولیدل مونږ د غربت د تن په رګ رګ کې خواږه ولیدل د دولت په زخرو ډکو تاسو څه ولیدل مونږ د غربت د تن په رګ رګ کې خواږه ولیدل د دولت په زخرو ډکو تاسو څه ولیدل او د مور پرونو له د ځمکې نه خراج ټولوي په ډیرانونو مې تنکي واړه ولیدل مننه چې د مور پرونو له د ځمکې نه خراج ټولوي په ډیرانونو مې تنکي واړه ولیدل او زه چې زه عشق دې ځنګل کې باقي نور څه کوو تا انسانانو لیدل ما سړي خواره ولیدل مننه چې زه چې زه عشق دې ځنګل کې باقي نور څه کوو تا انسانانو لیدل او ما سړي خواره ولیدل. درمان سره غوا شاکر وی ذکر چې د یار په سر د دار سړی کوي له دې نه بلا نور څه ښکلی کار سړی کوي د خپلې اندازې نه د زیات توار سړی کوي چې چېرته هم په چا باندې ګزار سړی کوي چې ټول عمر په دغه کیفیت کې سړی تیر کړي چې تا ته په ګودر کې انتظار سړی کوي په هغه ځای کې کاڼي بوټي هم خولې شي چې چېرته کې بېکاره کار د کار سړی کوي په هغه ځای کې کاڼي بوټي هم خولې شي چې چېرته کې بېکاره کار د کار سړی کوي چې چېرته د جومات او د حجرې سړی خرڅېږي ظاهره د جرګې به د بازار سړی کوي شاکره چې خپل زړه سړی په نیمه لار کې پرېږدي شاکره نو په چا به اعتبار سړی کوي. زه به د شمس القمر اندیش شمس القمر صاحب دغه څو شعرونه چې پسه د مروره چرته تللې د پښتو پسه د مروره چرته تللې د پښتو دا ولې په دې ښار کې داسې غلې د پښتو خو مې اورو خو مې وایو نه یې لولو نه یې لیکو موږ څه په ناشنا ډول منلې د پښتو نه ناورم زه ناورم نغارې د ازادۍ زما چې پکې بند په بند تړلې د پښتو. مهرندې شوي ځان سوځوي ترېنه تاویږي سرې لمبې له راځي د خیال پتنګ مې ستا د سرو شونډو غونچې له راځي ما ته راز خبره مه کوئ زما ملګرو زما اکثر ګورې د زړه خبره خولې له راځي اوس خو د ښکلو راتله دې وخت له راغلي دي چې یا د ډولۍ وخت له راځي یا جنازې له راځي. ښکلې بس زه به د محمد ابرار غر صاحب دغه څو شعرونه ووایم چې ناست یم او ګونه مې انتظار بدله کړې ده ناست یم او ګونه مې انتظار بدله کړې ده او هغه لاره څارمه چې یار بدله کړې ده او موږ یو چې ساتو د نظریو په تقدس یقین موږ یو چې ساتو د نظریې په تقدس یقین خلکو وخت په وخت لکه بیزار بدله کړې ده او دومره ناکامي یم چې تا کله هم کږلې ده نو ما خپله خبره په تلوار بدله کړې ده او غر ته دا خبره چې بې غره دی ژوند څنګه و تا بدله کړې ستا رازدار بدله کړې او ستا د خولې خبره او بیا دومره د خوږو ډکه دا چېرته راوړلو کې ریبار بدله کړې ده.